السلام علیکم زه فواد باچا امید کوم تاسو ټول خیر دا یو شارټ کویک ټیپس ان ټریکس دی یا ټریکس ان ټریپس دی وات ایور دا ویب سټ باندې مال ته ورکړی دی دا ډېر زبردست ویب سټ دی تاسو راشه دی سکیورټي سایبر سکیورټي ریسورسز ته او په دې باندې کلیک کړئ د دنیا شي ټولز دي دلته ټول ټولز ما ورکړي دي پوه شوې خو اوس زمونږ فوکس چې نن کوم دی هغه دی په بلر باندې دا ډېر زبردست یو ایکسټنشن دی دا اوس دا ویب سایټ دی دې ته لاړو دا موږ ډاونلوډ کو فار ایگزامپل وای وغستو یا ډاونلوډ کو تاسو وګورئ دا ایجل کې دا سنسټیو انفارمیشن چې کوم دی هغه هایډ کوي نو دغه اوس ما فار ایگزامپل ډاونلوډ کو ګوره اوس هغه ویس کار وکړم چې دا blur شو یعنی زه چا سره په ویډیو کال باندې یا د گیم اوس تاسو زه ریکارډینګ کوم نو فار ایگزامپل چې زه دلته اوس ما دلته ګوره ما ولیکو زه چې اوس لیکم نه به ټول بلري بیا یعنی زه اوس دا دغه کوم ټولې بلر کړم نو بیا اگین دا ایکسټنشن چې زه کولا کوم کلیر زوم ټول واپس بیا زه تراشم نه دا زبردست ویب سایټ دی کله چې هم تاسو یې چا سره آنلاین ټوټوریال ورکوي او تاسو وایي چې یار زما د بانک انفارمیشن هغه دی هایډ شي نو ټول په دې باندې کیږي تاسو شندې خو له زبردست کلیک کوئ ټول د کلیک سره ډایرکټ کیږي دا چې تاسو یې سوای ساين اپ نو ام not gonna sign up یعنی نو دا ټول اوس بلر شي دی اوس ګوره ځکه څه ټایپ کوم هغه الریډي بلر دی نه نو اوس پیس کارو کوم چې واپس په کولاو کوم او کلیر به کوم کلیر شو ها نو زه به کارو کوم چې دا پاسورډ لازم بلر کوم دا مو سي اس وو اوس ګوره دلته مو لیکو چې فواد ولاندې دلته اوس لیکم ګوره چې څه لیکم نه تاسو نه ښکاري یعنی دا ډېر زبردست ټول دی آی پرسنلی زما ډېر خوښ شو پرسنلی کوم اکاونټ تاسو ځای کنه دا خو خیر ما فیسبوک ورا چولې تاسو که هر یو ځای ته ځای مطلب دا دی چې زه به سوري کوم یاره چې ګوګل ته لاړئ اوس دلته تاسو ساين ان کوئ او تاسو ساين ان کوئ نو دلته چې زه رانم او ما بلرو دلته نو بیا بلر شي تاسو ته پوه شوې نو اوپس بلر کړی مې نو کسم دا به زه لاړ شم دلته دا بلر کم او یس به یې کوم تاسو بیا سه ایمیل لیکئ نه अब تاسو ټول خلکو ته بیا نه ښکاري تاسو بدل درې کده مخ خپل زبردست کې ګورئ ایمیل او فون خو دا ایمیل چې دی هغه نه ښکاري نو زه امید کوم تاسو انجوای کوئ دا یو شارټ ونه کې ویډیو اسی د دې ویب سټ په اړه کې د زما په ویب سټ باندې د پروت cyberpashto.com باندې سیدا تاسو cyberpashto.com ته راشئ او په دې ریسورسز باندې کلیک کړئ بای د وی تاسو ریسورسز نه کلیک کوئ دلته دی نور ته راشئ ته پښتو کې terms دی دا تاسو کته شي خو anyway فوکس په موږ نن په دې ریسورسز باندې وکړو اخیرا نه تلل شي په اخیره کې په دا ویب سټ دی ښه دلته